Karis me di pratela khe Bruno da khutuli da gishti kana da ba kam khikum eh ore ka che kala ars bro to se kau kana da uda se de dena de dena de dena dil jodo sahi ya I plus M is equal to love. I mana imran aur M mana madhuri. She's like a ballet dancer. She's shaking her ass to the new Nelly jams. I think someone's at the door, but I don't think I'ma answer. Police saying freeze. Going, going, going. Mary Kate and Ashley used to be so handsome. Now they're getting older, they're starting to go bum bums. I go to the movies and sit down with my popcorn. Police saying freeze. Going, going, going. دې موري سپه کو چې حساب څه دی اصل کې قصه سره وانه ده خو دې باندې تاسو څه کو تاسو به وایي چې عمران نشته دی کنه جاګیر ول نشته مال پته نشته کیلا ای جاګیر وای کیلا وای عمران ګرده ده عمران لاړې کړی دا جاګیر عمران ته لیکي ته خدا غره پر دا سرپرایز دی ان شاء الله چې هغه به موږ امید لرو چې خوشاله به شي دا I'm going to go to the house. The way you move it, the way you shake it, I can't believe it. I ain't never seen a ass like that. Assalamu alaikum, zaim stas aurora, Azmat khan, de guluno, khpluruno, margoro sara de time ki. Tas bawai da system shiro de. Da da M plus I, imran, aur da kor wala is equal to love. Da go nan kali zada. Kali zada. Do wada aulane sabai pe 26 tarikh chikam da tarikh de. آغا پاغو واده شوی بل کاری نو عمران خود موږ نه لاړې موږ وې چیرې موږ وته دا دغه کو دالی کو دالی کو دا بوته نو بس آغا خو نو پر ټایم کې نو بس موږ له دې سره کو دالی بوله موږ آغا ال دکی پاکستان په کوتره کې څنګه غلا دی کی کړه نو موږ ولا دا شی موږ نو پاکستان دې انشاء الله زی
تاوا بچپو نو چې کوم جانگیر خان دې د څو د خپل خیالات د اظهار کړي چې څو ټاپو په شکل کې خوشحالي دې مبارک او پلانکی دې مبارک سي صاحب نه خبر دې بسم الله ونه یې خوشحالی دی مبارک عائشہ وسه زالیم چې دې کړه عمران نه چې ټول تاسو وګورئ دا چې کوم کې زمنګ کې برامن عبد الله سیب دم لګه خلو خواږه کړو عائشہ وسه یو نه کانو ډیر مننه عمران مبارک دې شرور زمایي طرف نم ډیر دې عمران زمنګ دې طرف دې ډیر مبارک شه ډیر مبارک شه عمران تم دی مبارک ہی بابی تم دی مبارک ہی ٹول کور والا تم دی مبارک ہی دایو د عمران د پارا دایو د کور والا د پارا دایو زمنگ د ٹول اتر پارا دایو عمران پاکستان تا درا لے بس اسی سنبھالا وا او خاتو او خاتو عمران بس پاکستان نہ وتا دم مخ پاکستان تر سی دی دا وای زمنګ لګ غونده کې عمران د پاره لوړ کوټه غونده کې غړ دغه ډالې و او امید ته ما له پاکستان نه لاړو پدوه نه کټه منزور کړو نه زمنګ تر پټول تا ډېر خستا خستا بای میسج مبارک شه ډېر مبارک شه عمران او ډېر دې مسکو یار دا چې عمران زمو سره په دې وخت کې خوزه شکر دې چاغلا خپل یونیورسيټي لا لا دې په خیر او په خیرات باندې ورسې ان شاء الله اور پر خیر خیر سره کوټو را سوال او انجای او کا او ان شاء الله چې امید کو چې خوشاله به یاره به ان شاء الله دغه شانت کې دغه شانت کې تاسو دا کم وعده چې دا څنګه کوم رښتا چې دا به قائم او دائم وي میسج ورک میسج ورک زاور ته اور عمران بھائی مونږه طرفه دې بیا ډېر ډېر مبارک شه او مونږ ډېر خوشاله اپری دې کی وای اپری دې کی وای اپری دې کی وای اپری دې کی وای اپری دې خپل ځبان ها وړګه مونږ ډېر زیات خوشاله یو چې تاسو سرګرا وشو الله دې بس نورا خوشحالي مهربان درولي الله دې مطلب پوری کړه پټول باندې الله خوشحالي درولي نورا خوشحالي چې کوم په لږه یو ورځ میسج میسج جانگیر خان دلال امید ساتو چې راتو کې خوشاله زمونږ د شانت حق په خوشاله و منځل شي مونږ شاو راشي شو یو بالکل صحیح خبره او په دې کې زمونږ مقصد د خپل د مينې یو اسهار دی یو والد او شراکت دی د ملګرو دا صرف زمونږ دام یو دغه د جانگیر خان خبره دا مطلب دا دی چې دا صرف موږ د عمران لپاره نه دی دا چې موږ څونه ګوري تاسو خپل مرګرو
ای زندگی دا خونه زندگی دا یو بل خوشاله کی دا یو بل خپه لاسور کی یو بل دا زمنګ مرګرتیا د دې کې ډېر څه خبرې راځي دا شان د چا دا واده کړی دا دا شان د مور او پلار خوشاله دي یو خبره تاسو کټ کوم یو خبره منګ مرګرتیا دا کنه منګ تاسو زندگی مرګری استو یو بل سره زمنګ خو په منځ کې ډېر خبرې داسې راځي خو اگنور کو اغا شاته پریدو مخې دا سوچ کو چر څونه زمنګ نه کیږي یو بل سره مینو کو نو دا تاسو لپاره یو خمسې تونه مرګری استي خپل یو بل سره مینا کوي دغه شان راشه بمینو دغه ورکا میسج ورکا عمران صاحب مبارک انشاءاللہ.